رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، دمنار خوغوري دنكو دا عربي جبز دكونكو دولي رب العالمين نأميد لرمش إن شاء الله روغ وجول بيستي تردي وقت بوري خوغوري دنكو زمنغ أستاسو ننانيخ براوندا العربية بين يديك كتاب سخا دريم كتاب كمنغو تاسو روانيو أولا وحدة دا وم نمبر درس دي أتلسم نمبر صفحة دا دا درس النبي صلى الله عليه وسلم په سیرت کې دی چې موږ او تاسو ته په عربي ژبه کې د هغې حالات د هغې ژوند مختصر څه کوي واضحه کوي. په دې کې موږ او تاسو تقریبا دوه برخې اغوستې وې. اتمه برخه کې روان یو. اتمه برخه کې د نبي صلى الله عليه وسلم د هجرت واقعه موږ ته مختصر بیانوي. الهجرة إلى المدينة. كيف هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة؟ هنا في الدرس الثامن يشرح لنا صاحب الكتاب هجرته صلى الله عليه وسلم. فدي أتم درسك يا باتم برخك منتدى النبي صلى الله عليه وسلم ده هجرة حالات سكي أغبياني. أولا أحبتي استمعوا إلى القراءة، أنا أقرأ لكم العبارة والنص، أنتم استمعوا فقط ثم نأتي للشرح وللتوضيح إن شاء الله. نعم، استمعوا. ثامنا الهجرة إلى المدينة. أمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بالهجرة إلى المدينة، فتسللوا إليها سرا أفرادا وجماعات، وتخلف بعضهم لأعذار، واتخذ النبي صلى الله عليه وسلم الاحتياطات اللازمة للإفلات من الكفار الذين قرروا قتله، ومن ذلك أنه اتجه مع أبي بكر جنوبا حيث مكث في غار ثور 3 أيام حتى خف تتبعه وطلب اللحاق به، وكانت أسماء بنت أبي بكر تحمل إليهم الطعام، وكان عبد الله بن أبي بكر يتسمع ما يقال بمكة ثم يذهب إليهما ليخبرهما، ومع أن عامر بن فهيرة مولى أبي بكر كان يأتي بالغنم ليخفي آثار الأقدام ويسقيهما من ألبانها، اقتفى الكفار آثارهما إلى باب الغار، ولكن الله أعماهم عنهما، وجعلت قريش ديتهما 200 بعير جائذة لمن يعثر عليهما، لكن الله سبحانه وتعالى حمى نبيه من كل سوء كما حماه في الطريق من سراقة بن مالك حيث غاضت أرجل فرسه في الأرض وطلب الأمان. فقوار دونكو بدي أتم برخكي منتد النبي صلى الله عليه وسلم ده هجرة واقعة مختصر بياني. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بالهجرة. نبي صلى الله عليه وسلم ده هجرتنا مخكي أول أغا حكمك أخبر ملقرتا صاحب ملقرتا والكيجي أصحابي جمراذي بالهجرة إلى المدينة تتاسو هجرتك مدينيتا، فتسللوا إليها سرا نؤوة الدغ صحابا مديني تربت سرا برتسرا. تسللوا سمعنا فبرت وطلبا للخروج خفية أو في ظلمة. أغا الشخص جاغا بشباكي وزي بتيراكي وزي يا برت وزي أغي تسول كيجي تسلل. فتسللوا إليها سرا دا صحابا أوة الدشبي يا برت باندي مديني تربت أفرادا وجماعات. سرق موت الأفراد فرد والكيج يوكست أفراد جمرازي ندارن تسوك يو يو لالو، وجماعات أو تسوك دليز شكل باندي لالل جماعة يو دلت والكيج تدري كساننا يزياد كساننا جولوي، وجماعات داي جمرازي نصحابو هجرتكو مدينيتا تسوك يوازي لالل أو تسوك بلدالك شريك شل لالل. وتخلف بعضهم لأعذار، وتخلف أو رست باتش الباذي كسان دا صحابونا لأعذار دا عذر دا وجنا عذر جاتا يو عذر وطولان دي كي أغاكار كي وسر شريك نكي نصحابو هجرتو نكو پدي خاطر باندي سعذر لردو.
وتخلف بعضهم لأعذار بعد الصحابة عذر دوجنا أرست باتش الهجرة ونكم واتخذ النبي صلى الله عليه وسلم الاحتياطات اللازمة أو نبي صلى الله عليه وسلم وني والشروق للو بازي هغا التدابير دخبل حفاظت دفارة الاحتياطات اللازمة هغا التدابير هغا كارونا جاغا لازم دي شدخبل حفاظت بوكي أو دملقر حفاظت وكي ولي للإفلات من الكفار إفلات ولكيجي خلاصون تا نجات ولكيجي شد كافرانونا فكما طريقة بان لخلاص شي أغا تدابير ونسي ولي لأن الذين هم قرروا قتله الكفار هم الذين قرروا قتل النبي صلى الله عليه وسلم زكا كافر جو أغيو دا قرار ثابت كريو دا لكنا كريو ويو خبر إعلان خور كريو چه أرچا نبي صلى الله عليه وسلم ملكو يا جوانده ونيو أغيبا جائزة تا كليو إنام پتا كريو الذين قرروا قتله چاغيو دا قرار کړو دا خبره صادره کړو چې نبی صلی الله علیه وسلم با په کومه طریقه باندې وجنو ومن ذلك انه اتجه مع ابي بكر جنوبا چې کله نبی صلی الله علیه وسلم خپل تدابیر شروع کړل اولنې پروګرام یې سو کړل انه اتجه اغلارو مع ابي بكر جنوبا دا ابو بكر صدیق سره جنوب طرف باندې لاړل اغي طرف ته مخک لا اتجه مخک لا د چا سره د ابو بکر صدیق سره جنوب طرف ته حيث مكث في غار ثور ثلاثه ايام امدارنګ مكث فاتشل کمزه کې فاتشل مكث تسنیه شول نبی صلی الله علیه وسلم ابو بکر ته شامل دي مكث تول کیږي وخت رول تول کیږي مكث في غار ثور نبی صلی الله علیه وسلم او ابو بکر وخت رکم بغار الثور كي ثلاثة أيام دري ورزي هجرتك كلكو نبي صلى الله عليه وسلم دغار سرت وختل دغ غار بسمان مشاور شو غار الثور باندي دريش بي أو دري ورزي ألتا تيريك لي بيداغي نورس تسوق للحركة وكو تر مديني بترب باندي حتى خف تتبعه وطلب اللحاق به حتى تردي بوريدا بغار الثور كيو خف تتبعه چه ده تالاش لک کم شو اغا مشرکینو تالاش کو خفه معنا کم شو لک شانتی ده آغی پلتن ده آغی تالاش چوکو پسی بیا دیر نگر زیدل پا ده غزینو کی زکا چه پا اول ورز بانی سنگ ده مکین راووتل دشپی نو طول کافر رو پسی راووتل لارو پا لارو کی کسو کی گرزیدل چه ده اللہ نبی چه تا پیدا کی ده اینا منگ و گتو نو چه دری ورز تیر شو لین خلق لک شانتی غلی شو چه ده اللہ پیغمبر بوتی وی او نوری منگ نشو پیدا کولی نو چې کله دا قرنګي تالاش کم شو وطلب اللحاق به او خلق په دې باندې پوه شول چې دا مونږ نشو راګیرولې اللحاق ستول کېږي په واسطه کېدل ته التحقت بالجامعه الاسلاميه زه جامع اسلامي سره شوم داخل شوم په واسطه شوم اذهب الى الجامعه للالتحاق زه زم فونتون ته څه دپاره چې ځان پکې داخل کم دغي جامعي سره ځان په واسطه کما وكانت أسماء بنت أبي بكر تحمل إليهم الطعام نبي صلى الله عليه وسلم بغار ثور كده أبو بكر صديق وسرهم دي خامخا خراك تاجت لري نبدغ وقت طول خلق وسر خلاف دي أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنها داد أبو بكر الصديق لرده تحمل إليهم الطعام دب خراك رو نبي صلى الله عليه وسلم ته مکیتا برال له خوراک به برابر کو بیا به د شپې غار ته خجول ال تبه ورکل بیت به واپس مکیتا راتله وکانا عبد الله ابن ابي بكر عبد الله ابن ابي بكر د بسک ولد اسماء ورور دي يتسمع ما يقال بمكه يتسمع اوردل به خبري ما يقال بمكه اغسچ به ولکدل په مکه کې يتسمع من بل تبه به خبري رسولي اوردل شوی خبري به سکول اغه به نبی صلی الله علیه و سلم ته رسولی تسمع اغه خبرو ته ولکیږي چې په پټه باندې د چانه یو هدف راو باسي خبرې ته واوري او بیا دارنګ خپل کس ته ورسي نو ابو بکر صدیق زوی عبد الله به دا کار کو مکه ته براله د خلکو سره به ګرځیدو ځان به عادی کو چې خلک زما په پلار باره کې او نبی صلی الله علیه و سلم باره کې څه نظر لري نو ده هر چا خبره به راواغسته ازده بکرله به به نبی صلی الله علیه و سلم ته د شپې ورسه ولو توبه ول چې پلان کې داسې وي او دابل داسې وي ثم يذهب اليهما ليخبرهما بیا به دا عبد الله تو
إليهما د الله رسول ته ابوبکر ته څه دپاره ليخبرهما چې خبر به ورته ورکړي چې پلانکي داسې وویلله. ومع أن عامر بن فهيرة دا دریم کس دی چې دا د ابوبکر صدیق غلام دی. عامر بن فهيرة په دې نوم باندې مولا ابي بکر د ابوبکر صدیق غلامو ده کوم خدمت کړی دی د الله پیغمبر باره کې. وكان يأتي بالغنم ليخفي آثار الأقدام ده بدا وخير طوبكو كلاچ بدارنگ أسماء بنت أبي بكر رالل عبد الله ابن أبي بكر برالل خامخ أغي بقدمونا كي غستل ده أغي دخبو أغا چاپونا أنخي بخكار كيدل نو دي غلام ببيتسا كوال ده بگري چلي ساتل پمدق زيكي نو ده ببيا چه كلا أغي واپس كور تلالل دي بگري چلي راوست پمقل تبتاو راتاو كرلي ترسو چې د هغه انسانانو هغه د خپو قدمونه څه شي هغه ختم شي. ويسقيهما من البانها او دویم خدمت به دا کو خپلې ګډې به راوله شللې او نبی صلی الله علیه وسلم ابو بکر ته به څه ورکول شده به ورکول. ويسقيهما ورکول به شده سکل به په هغه باندې څه دی شده البان ویل کېږي شده طلبن مفرد راځي. اقتفى الكفار آثارهما إلى باب الغار واقتفى اقتفى معنا ورپسی شل تتبع پلتن شروک لورپسی وروان شل قفاس تول کیگی سر تول کیگی ده بل انسان ده پار ده مخه ده یو انسان پا دغی مخه بانیسه کیگی رات للیشی نو ده چا قدمونو پس روان ده چا تالاش که وال اقتفى تتبع نو روان شل کافران آثارهم ده نبی صلی الله علیه وسلم او ده ابو بکر پا اغا آثار بانی قدمونو باندی وتردي چې ورسېدل الى باب الغار د غار هغه خلې ته کافر را ورسېدل عمل ته راغلی مو چې یره دلته خامخا څوک راغلی دي. تردي چې ابو بکر صدیق هغه وم غتله د الله پیغمبر ته سویل والله لو نظروا الى اقدامنا لرانا اذا الله پیغمبر کدي کافر زمون دي قدمونو ته وغتل او لک شانت لاندې وغتل دا خو به منګه وګوري کنه هغه ته سویل لا تحزن ان الله معنا ابو بکر صدیق مخافه کیګه من سر الله رب العالمين صدق غمل قرده خو الله رب العالمين بديو باني پردوا چولسي وقلل ولكن الله أعماهم عنهما الله رب العالمين دغ كافران راندقلل أعماهم داي راندقلل عنهما دغ دوانونا. بعض علماء تاريخ كي رازي چه عنكبوت رالل غن جال رالل اغي پكي غن جال جورا قلل نو خلقو دا گمان كو چه دلتا کچه تسوك نوته نو خام خدا بوران شوه وي یا په بل طریقه باندې الله رب العالمین بالکل سترګې لرندې کړې چې دلته به څوک څنګه شپه تېره کړي. وجعلت قریش دیتهما او دا رنګ قریش څه کار وکړو وی ګرځول دیته دیت هغه ته ویل کېږي چې یو انسان والعیاذ بالله مړی وکړي د هغې په بدله کې بیا څه کوي دیت ورکوي. نو همدا رنګ انعام مقرر کړو څونه انعام 200 بعیر 200 اوښان قریشو د نبی صلی الله علیه و سلم په مقابل کې 200 اوخان انعام وټاکو جائزه لمن يحثر عليهما دا 200 اوخان جائزه د انعام د چا د پاره لمن يحثر عليهما دا هغه چا د پاره چې چا مونږ ته اطلاع راکړه د الله پیغمبر په باره کې. عثر يحثر سمانا اطلع چې ورشي هغه راګیر کی او دا غي معلومات او خبر مونږ تاسو ته راکې یا والعیاذ بالله ملکی او یا دارنگی وینسی او من تراولیم. لیکن الله حما نبیه من کل سو لیکن الله حما نبیه من کل سو خو لیکن الله رب العالمین سو وکرل حما ساتن وکرل حما یحمی ساتل تول کیگی خپل نبی وساتو من کل سو ان ده هر قسم نقصان او دعیبنا سو هر قسم تکلیفنا. كما حماه في الطريق لك سنجة ساتلو في الطريق فاغلاركي هجرت جكلكو سراقه ابن مالك راپاسدو اغم خبر شويو چه قريش و انام تاكرل دي پیغمبر پا مقابلكي نو اسي راواغستو توري راواغستلا غختل چه دا پیغمبر اونسي او داغ انام ترلاسكي نو چاغي پسي کلا ورروان شو چه کلا ورنجدي شو نيولي کولو نو الله رب العالمين دا اغي اسخ پي چه وي پزمككي ورنن استللي ناغه پویا شو چې یاره دا سړی زه نشم ګیرولې. بیا د الله پیغمبر ته ویل چې خیر دې ماته دعا وکړه چې دا از زما را خلاص شي او مال امان راکه زه واپس زما. بیا نبی صلی الله علیه وسلم ته دعا وکړله هغه واپس شو او ورته وی څه خدمت دله وکړم. د الله پیغمبر ورته وویل چې د خلک د مونږ نه واړه وه چې مونږ پسې څوک را نشي. نو څنګه الله وی لیکن الله حما نبیه من کل سو
الله رب العالمين ساتنا کرده ده دی پیغمبر ده هر قسم نقصاننا ده هر قسم تکلیفنا كما حماه في الطريق من سراقة ابن مالك لك سنگا چه ساتنا کرده ده سراقة ابن مالكنا پا غلارا کی چه مدنی تروانو حيث غاضت أرجل فرسه في الأرض فكما طريق ساتنا ولو كلام بحيث غاصت كلاش دارنجي نوت لغاصت مانا يعني ذهب في الأرض وغاب غاصت ستويل كيجي بزمكا كي نوتلوتا أو بيا بالكل وركشي نغاضت أرجل فرسه هذا أسف بيجي ويأغب بزمكا كي نوتلي ترديجي أغب بتشوي بكيم وطلب الامان او سراقه سچلوکو الله پیغمبر ته ول چې خیر د مال امان راکړي په څوک نه وژني چې ستا کله بچای راشي بیا ولغه خط ور کړو او دا خبره متکړی و چې ان شاء الله یو ورځ به راځي د کسرا او د قیصر هغه سره بنګړي چې دی هغه بستا په لاسونو کې اچولې کیږي دا مختصر د هجرت احوال بیان کړو زمنګ استادو هدف په کیسه د خوګوري دونکو چې دغه هجرت دغه واقعا منګو تاسو عربی ته واړو په خپل عبارت باندې هم واړو امدارنګي کتابچه راوخلو په خپل طریقه باندې سو کړلو دغه هجرت واقعا مکمل منګ تاسو ولیکم دلته موږ ته صرف اشاره کړې ده او مختصر منګ بیان کړې ده اذا ماذا فهمنا في هذه الواقعه فهمنا عن اضحيات ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وكذلك فهمنا ايضا عن اضحيات اسره ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه دا به موږ څنګه واړو یو به کې دا معلومه کو چې په دغه واقعه کې موږ څه زده کړل یار ابو بکر صدیق څومره قربانی ورکړی ده همدارنګه د هغه کورنۍ څونه قربانی ورکړی ده انظروا ايها الاخوه الى اضحيه اسره ابي بكر رضي الله تعالى عنه كيف اولا انظروا الى ابنته اسماء بنت ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنها انها تاتي كل ليله وتجهز الطعام في البيت ثم تاخذها وتحملها الى غار ثور ليلا وترجع في تلك الليله الى بيتها اسماء توغ رسول غټه قرباني ورکړی ده کوړه براله خوراک به برابر کو د شپې به بیا لاړه لغار ثور ته چې نن سبا خلک دغه خاله ډیر په اسانه باندې تلیم نشي خلک په گاړو کې ورزي او خېجم نه بسلاند نو ته ګوري چې اغه غار ثور دی او دی اسماء بنت ابي بکر څومره قرباني ورکړی ده خوراک به برابر کو د شپې به ځان له زنانم و روانه بوه او دارنګ د ییر حالاتم خپه دی باندې پویدل چې قریش را پاسې دل زما پلار وجنی او د الله رسول وجنی د بیام دا قربانی ورکول خوراک به راغستو او د شپې به اغه ترسول به ته د شپې د اغه نه واپس راتله لزان به کور ته راورسو چې ما من سو خبر نشي وهكذا اخوها عبد الله ام دا قرنګ ورورته اوسه ګوري عبد الله ته عبد الله من ابن ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ماذا كان يفعل إنه كان يتجول مع الناس في مكة نهارا يعني كان في النهار يمشي مع الناس يتجول في طرق مكة مع الناس ويسمع أقوال الناس ما يقولون في رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي أبيه ثم يذهب ليلا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ويخبره بما قال أهل مكة وما أراد أهل مكة فيقول يا رسول الله فلان قال في حقك كذا وكذا فلان قال في حقك كذا وكذا أراد فلان في حقك كذا وكذا ثم هو يرجع ليلا إلى مكة المكرمة روري سكارك وعبد الله مكاكي بقرزيدو خلق سربناست ولا ركا ولا شزما ببلار باركي خلق سوي دالله پیغمبر باركي خلق سوي اغه ټول خبره به ذکر به بيد الله پیغمبر ته د شپې ورسوله واپس به د شپې به ته کور ته راتلو چې څوک به پوه نه شي وهكذا مولاه عامر ابن فهيره هم د قرنګ د ابو بکر صدیق غلام ته وګوره څوک دی عامر ابن فهيره ماذا كان يفعل اغه سکار کو انه كان يرعي الغنم حول الغار اذا جاءت اسماء بنت ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنها لها اثار الاقدام هناك وإذا جاء أخوها عبد الله أيضا له آثار الأقدام فعامر ماذا كان يفعل؟ هو يأتي بالغنم ليخفي آثار الأقدام حتى لا يعرف أحدا بمن جاء هنا عامر بن فهيرة بداكاركو شكلب أسماء بنت أبي بكر راللا عبد الله براللا خامخا داغيد خبو قدمون بو ندب بیار آپاسی دل گردی بیر آواغستی پا مغل تبی تاو را تاو بگرلی چی سوک و دی باندی پویا نشی چی دلتا سوک را غلی دی دادا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کورا نیده و اما ابو بکر اسراش ابو بکر صدیق تو گورا
لا يخفى أضحيته على أحد لرسول الله صلى الله عليه وسلم داغ قرباني خو پئچا باندې باچ پټ نشي او پټم ندا إنه ضحى بنفسه وبماله وأسرته أخو دومره قرباني ورکړی دا ځانم قرباني کړی دی مالم قرباني کړی دی کورنیم قرباني کړی دی د الله پیغمبر په باره کې إنه حمل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى غار الثور على ظهره دي قرباني ته خوګوره د الله پیغمبر چې کله غار الثور ته خېجو په شا کړو ويمشي على رؤوس أصابع رجليه او په دغه غر کې چې به روانو په دغه لاره کې چې به روانو قدم به داسې مکمل نه کې غوستو چې ټولې مکمل قدم کې دي دواړو خپو او صحیح مزل وکړي بلکې څنګه به تو يمشي على رؤوس أصابع رجليه د خپو په سکو باندې به خطو بره د الله پیغمبر هم په شا کړی او په غر کې ختل هم ګران وي او بیا دارنګې د خپو په هغه ګوتو سرونو باندې به خطو ولې دون أن يضع قدميه على الأرض خبي بنكي وغستي پورا خوفا من أن يرى آثار الأقد ده دي خبرنا ييرا كيدا لا كزخبا سيي كيدا ما قدم سيي كيدا ما نورست كافر براشي زما قدمونو أغا نخو بس برازيم من براغير كي ثم دخل الغار أولا قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم بيد الله پیغمبرنا مخي غار تنوتو ماذا فعل في الغار كنس ونظف أولي أغا جاروكو رسفايكو برابريكو ووضع الإزارة في الثقف أجي كم سوري سوري بكيو الثقف سورو تول كيغي أل تخبل لنغ رواغستو خبل جامي رواغستي أغي وشكا ولي أو پا أغي كي سكرل أغا تكري كي وستلي شي سشراو نوزي أد الله پیغمبر أو منغو نچي حتى لم يجد القماش أن يضع في الثقف يسولا أو دارنگ يوزي داسي خالي پاتشو كپلاو سرنو واتسو سرنو چي أل تكيدي سراون وزيبي نسجل يوكل فوضع قدميه على الثقف خبل قدمونا مبارك خبل يخبير اواغستلي اواغي باندي كي غستلي اغا سورو باندي خوفا من ان يلدغ شيئا ده دي دو وجنا چه نبي صلى الله عليه وسلم سشي وني چه لدغ ستاويل كيغي چه چلو تاويل كيغي فلهذا عمر يتمنى عمر بن خطاب كلا كلا ويلكنا والله لو رزقني الله سبحانه وتعالى أجر عمل ليلة واحدة لأبي بكر الصديق لكفى لي عمر بن خطاب دا أرمانكو كمال الله رب العالمين دا أبو بكر الصديق دا يوش بي أغا خدمتا وأجر وصواب مال راكي زوية داز مال بارا كافي كيغي أغا كمش بوا شي نبي صلى الله عليه وسلم سرا في هجرت كي مل غرشويو نو خو غوړې دونکو زمنګ د پاره په کوم دغه فائدہ ده راځي موږ او تاسو هم دغه طریقه باندې د هجرت واقعیاس کو په خپل عبارت باندې په خپل عربي باندې ولیکوم ننتقل الان احبابي الى الفقره التاسعه زون هم فقره النبي صلى الله عليه وسلم في المدينه النبي صلى الله عليه وسلم في المدينه نبي صلى الله عليه وسلم په مدینه کې هجرت وکړه مدینه ته ورسېدو التس احوال اوس هغه موږ ته بیانې استمعوا أولا إلى القراءة أريدنك أول قراءة تغكيدي نزل صلى الله عليه وسلم في قباء وبقي فيها ثلاثة أيام وبنى فيها مسجد قباء أول مسجد أسس على التقوى ثم توجه إلى المدينة فاستقبله الأنصار وفرحوا بمقدمه إليهم وأنشد مستقبلوه فرحين طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ونزل النبي صلى الله عليه وسلم في دار أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه وأصبح أهل المدينة يدعون بالأنصار وأهل مكة الذين هاجروا يدعون بالمهاجرين وكان من أهم ما عمله في المدينة بنى مسجده وشارك في البناء وأصلح بين قبيلتي الأوس والخزرج وآخى بين المهاجرين والأنصار ليشد بعضهم أزر بعض وكتب معاهدة بينه وبين اليهود والمشركين دا خو غوړې دونکو موږ تاسو سره نهمه فقره ده نهمه فقره کې موږ ته د نبی صلی الله علیه وسلم د مدینه حالات بیانې لما هاجر ماذا فعل في المدينه
کله چې هجرت وکړو نبی صلی الله علیه وسلم مدینه کې څه وکړل؟ اول ما نزل النبی صلی الله علیه وسلم فی ای موضع؟ فی قباء. اول چې نبی صلی الله علیه وسلم ښکته شو کوم ځای کې؟ د قباء ځای کې. قباء هغه مشهور یو مسجد دی چې نبی صلی الله علیه وسلم د هغې فضایلو کې دا ویللي چې یو انسان په دې کې دوه رکاته منځو کې د عمرې امره ثواب پکې دی. نو اوس هم چې کله خلک لاړ شي مدینې ته د حج په موسم کې یا دارنګې نور عام وختونو کې لاړ شي، هره ورځ هلته ځي او دوه رکاته لمونځ کوي. نبی صلی الله علیه وسلم غالبا یا د پنجشنبې یا د شنبې په سهار کې به تو او فایده مزل به کوو او دوه رکاته لمونځ به په هغې کې کوو. نو اول ما نزل النبی صلی الله علیه وسلم فی مدینة فی مسجد قباء وبقی هناك فیها ثلاثة ایام. څونه وخت پاتې شو؟ و درې ورځې هلته پاتې شو. ماذا فعل؟ څه وکړل؟ اول ما فعل بنا مسجد قباء. اول دا کار وکړو مسجد قباء جوړ کړل. وبنا فیها مسجد قباء، اول دا جومات جوړ کړو. بنا څه ته ویل کیږي؟ جوړېدلو ته. بنیت بیتا، خپل کور مې جوړ کړو. بنا محمد بیتا، محمد څه وکړل؟ یو کور یې جوړ کړو. نو بنا النبی صلی الله علیه وسلم فی المدینة مسجد قباء، نبی صلی الله علیه وسلم مسجد قباء په مدینه کې جوړ کړل. اول مسجد اسس على التقوى، وهذا اول مسجد الذي بنى النبي صلى الله عليه وسلم في المدينه، او ده اول نجمات دي اسس على التقوى، جدي بنيادنا كي غسل لشل التقوى برزغاري باندي زك جدي مقابله كي بيدارنگ منافقين وبل جمعه جولكو چاغيتا مسجد ضرار ولكي بي نبي صلى الله عليه وسلم غول اورانكو لوي سوزوم نزك جدي تسول كيغي مسجد أسس على التقوى. ثم توجه إلى المدينة، لدينا ورسل بها نبي صلى الله عليه وسلم لارو مدينة طرفتا، توجه مخي وقل چيتا مدينة طرفتا. فاستقبله الأنصار، أنصار لدي غط استقبالكو، ذكا نبي صلى الله عليه وسلم با أغا خلق خبر شوي جد الله في غنبر را روان دي مخي منغو تاسو أغا عقبكي وللا أول عقبكي دوهم عقبكي چ هغه ملګری راغلی د الله پیغمبر ته دعوت ورکو چې مدینې ته راشه، موږ به ستا همکاري او ستا کومک وکړو. نو هغې خبر شو چې د الله پیغمبر را روان شوی دی، خو داسې اسباب او آلات نه و چې په کومه ورځ را رسیږي، ځکه چې هغه پټ طریقه باندې را روان شوی و. نو هره ورځ به هغې سهار کې راوتله او د مدینې نه بهر به انتظار به کوو چې د الله پیغمبر به کله را رسیږي، تر دې چې یو ورځ داسې شو چې کله ګرمي به سخته شو نو بېرته به واپس کورونو ته لاړل. نو یو ورځو راوتیو پیدا نشو، د الله پیغمبر وروسته را روان دی، هغې بېرته واپس کور ته لاړل. نو په دې وخت کې یو یهودي په بوټي کې ناست دی چې ویګتل د الله پیغمبر را روان دی او د مخ نه هغه سپینوالی اثرات څه دی هغه ښکاره کیږي. نو یو دم یې آواز وکړو چې یا معشر العرب هذا جدكم الذي تنتظرونه، یا معشر العرب هذا جدكم الذي تنتظرونه، ای د عربو قومه، يا عربانو هذا جدكم، دا ستاسو غني کرال لچ تاسو هر وخت دا غي انتظار کوم. جد نکته ملکیږي، جد امدارنګ برخه تم ملکیږي، یا د سم معنا وکو هذا جدكم الذي تنتظرونه، دا ستاسو غ برخه د چهر سهار براوتلی او بم دی انتظار بوي، هغه برخه ستاسو راورسیدل د دا انتظار وته ختم شوم. نو برخه معنا بس یو کو زکه يهود هغه وخت لا الله پیغمبر سره دشمنی نه وخکاره کړی. نو دلتا وی فاستقبله الانصار، انصار د دیو خستا استقبال وکو. وفرحوا بمقدمه اليهم، فرحوا سمانا خوشاله شل، فرح يفرحوا خوشالی ته ویل کیږي، خوشاله شل د مدینه خلق. بمقدمه اليهم د نبی صلی الله علیه وسلم پراتک باندې، مقدم د اغه پراتک باندې چې دیو ترالله و د ډیره خوشالی نسی وکړل. وانشد مستقبلوه فرحين، وانشد مستقبلوه فرحين، نشيت ولكيغي شعرتا، انشد داي فعل او شارنگ شعرون ويللا، مستقبلوه فرحين چاغت دارنگي په استقبال کې ولالو مخامخ وته ولالو او خوشاله هم د ډيري خوشالي نسوق لوي اشعار به ویلا څنګه به ویلا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع معنا راخ كارشو، طلع الشمس يا طلعت الشمس نمر صدي راخ كارشو، طلع أبي والد سمي راخ كارشو، طلع أستاذي أستاذ مي راخ كارشو، طلع فلان ابن فلان بلانكيت صدي أغ راخ كارشو.
نطلع البدر علينا راح كراش فمن باندي بدر بدر اصل كي د سوار لسمس پلمي تول كي دا تشبيه پدي خاطر باندي ور كلا چې دا غړ ډیر خایسو ځکه سوار لسمس پلمي چې کله دارنګ پوره شي سوار لشپو ته ورسیږي د اغره نه بيخي زیات وي نخوان پکې زیات وي تشبيه په خایس کې ور كلا وي طلع البدر علينا سوال لسم سپلمي په موږ باندې سکل راهکاره شولله من ثنيات الوداع ثنيه مفرد ده ثنيات جمع راځي ثنيه هغه اوچت ځای ته ویل کیږي په غر کې یا هغه لارې ته ویل کیږي چې په غر کې وي الطريق العالي المرتفع يا الطريق في الجبل ثنيه سمعنا هغه لاره چې په غر کې وي او الطريق العالي المرتفع هغه لاره چې هغه اوچته وي وداع څه ته ویل کیږي وداع دارنګې میلمه ته مخخه ورکول تشيع المسافر يوم مسافر ده أغطى مخخور كول أغسرا فخيماني كول جزا فخير لارشي ده غطى وداع والكيغي نثنية الوداع أغزيت والكيدل ده مديني خلقو بچكلا ملمو كرارالي بيبا ده مدينينا بحار تراوو تل ده غي وچات عنده كزيو غنديو ألتا بسر مديني خلق راتل أو ألتا بملمة تصور كول إجازة بور كولا مخخا بوسرا وقللا ناغيت والكيغي ثنية الوداع نو داخل کو په شعرونو کې سویلا طالع البدر علينا سوال لسم اس پلمي په موږ باندې راهکاره شوله من ثنيات الوداع دا اغه ثنيه الوداع د زينه اقا زيكم ولدلا سپکار دي وجب الشكر علينا و په موږ باندې اوس لازم شوله چې موږ شکر ادا کو په موږ باندې دا الله شکر دا لازم واجب شوله ما دعا لله دا ترسو چې دا شخصیت دا کس دا پیغمبر الله طرف ته دعوت ورکي اسلام طرف ته دعوت ورکي دعا دعوت ورکول الله طرف ته داعي فاعل د دا دعا نه جوړ شوی دی هغه کس ته ویل کیږي چې څوک دعوت ورکي حق دین ته هو من يدعو الناس الى دين الحق التقي المصلح هغه برزګار سړی هغه نیکامل سړی چې خلکو ته دعوت ورکي چې خلکو راشي سو کوي حق دین قبول کوي دغه خلکو به سویله چې د الله شکر په موږ باندې پکار دی بيدغين ورست كتاب ولا سوي ونزل النبي صلى الله عليه وسلم في دار ابي ايوب الانصاري رضي الله عنه نبي صلى الله عليه وسلم شكل لارو مدينتا اول بزمك بانكينا ستكيو ولا لا ابو بكر الصديق مسرد اغول خدمت كي خد مديني خلق تدا فتن لغيدلا شي ايد الله پیغمبر بكم يوي دا ابو بكر دا ولال چي دا كس دي كدا ناس دي خلق طول گمان دا كو چي دا ولال كس بوي خود کله چې دارنګ نمر را لید الله پیغمبر باندې ولګیدو ابو بکر صدیق صادر را واغست په غیده پاسه ونی سورې وتکو نو خلکو ته پته ولګید چې ښا نبی صلی الله علیه وسلم دا ناس کس دی ناغینه پس به څوکل د الله پیغمبر خلکو سره ملاقاتونه خبرې شروع کړلې به هر سړی دا قربانی ورکول چې د الله پیغمبر مونږ سره لاړ شه مونږ سره لاړ شه اړ یو کس ویل چې زما کور ته لاړ شه نو بیا غو تویل چې نه زما اوخه ته اجازه ورکه چې په کوم ځای کې دا کیناسته ازم مقل ته پاتې کیږم نو اوخه بیا روانه شوله ابو ایوب الانصاری چې د نبی صلی الله علیه وسلم په ماماګانو کې راځي آلته کیناسته له اوخه د الله پیغمبر به هغه سره پاتې شو نو وی ونزل النبی صلی الله علیه وسلم فی دار ابی ایوب کیناسته نبی صلی الله علیه وسلم یا پاتې شو نبی صلی الله علیه وسلم نزل اصل کی رحکت کی دو تے ول کیگی خو کم دے کہ چوک التپات کیگی اغه ته هم استعمالی گی د چا په کور کی ابو ایوب الانصاری رضی الله تعالی عنہ د په کور کی د بیا غټه قربانی مور کړي و بیا خلک راتل او استقبال او ملاقات چ بکو د دې په کور کې بکیدو اول ول دارنګ بر کور ورکلی چې د الله پیغمبر ته زمنګ د پاسه وسیګم او من بلاندې زکه د بیا د بی راځي ک من بر کوټه کې وسیګو او تلاندې د الله پیغمبر چې کله بار وخته نو خلکو ته به تکلیف راختلو کې نو بیا اغلاندې راخته شو او دغه ابو ایوب الانصاری د خپل کورنۍ سره باس وختو سخت قربانی ورکړي دی چې هغه په سیرتونو کې بیا راځي ځکه زمونږ استاذو هدف صرف عربي دی بیا سوي واصبح اهل المدينه يدعون بالانصار مدینه خلکو ته به دغه نو وروسته بیا سویل کېدل انصار به وتویل کېدل يدعون اواز به وتکېدل را بلل کېدل به په څه باندې انصار به وتویل اهل المدينه به تبع خلق نو ولا به تسول انصار به ولا ولي زکه چې د مهاجرو نصرت او کومک کړل او اهل مکه الذين هاجروا يدعون بالمهاجرين او هغه کسانو چې هجرت کړل چې هغه څوک اهل مکه د مکی خلکو هغه ته به سول يدعون بالمهاجرين
اغي تبا خلقو اوازونك والخلقو برابلل فسبان دي چه مهاجرو مديني خلقو تبي انصار ولا مهاجرو تبي سويلا مكي خلقو تا مهاجر بيولا زكا چه اغي مكة پريغوستا هجرت يوكو مديني تربتا. وكان من اهم ما عمله في المدينة، اهم اعمال ماذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، انه اولا بنى مسجدا وهو بنفسه شارك في البناء ايضا، وكذلك أصلح بين قبيلتين الأوس والخزرج، وجعل المهاجر مع الأنصار أخا أخا، يعني وآخى بين المهاجرين والأنصار، يقول لواحد لأحد المهاجر أنت أخ للفلان الأنصاري، ويقول للأنصاري أنت أخ للمهاجر الفلان ابن فلان. ذكرنا النبي صلى الله عليه وسلم وكر اليوم بنى مسجدا جمعت جولكو، أول مسجد قباء جولكو بيد اغنا ورست مسجد نبوي شروكو خپل پک هغه کې کارم کو، وشارک فی البناء او برخه واغستله د هغه په جوړیدلو کې، بنا ستویل کیږي جوړیدلو تویل کیږي. واصلح بین قبیلتی الاوس والخزرج، واصلح او دارنګ صلح را وستله جوړ را وستله بین قبیلتی د دوو قبیلو ترمنځ، قبیله یو قوم تویل کیږي چې ټول یو خلک وي په یو ځای کې وسیږي. دو قبیلې کومې وي؟ الاوس والخزرج، یو اوس او بل څه شی هغه خزرج، د هغه قومونه د جاهلیت په زمانه کې چې د یو بل سخت تربورانو او سخت دشمنی به وه، تقریبا 300-400 کاله په دې باندې تیر شوي، همدغه دشمني همدقسې روانه وه. تر دې پورې په دې خبره باندې به هم مړی کړی و چې یو چیلی به یو بزه به دارنګې پردي پټي ته لاړله، هغه به راونیوله مړه به یې کړله، هغه به اواز وکړو خپل قوم ته، د چیلی والا د بزې والا به اواز وکړو خپل قوم ته، همدغه جنگ به ترې شروع شو. نو دونه جنګونه دغې خلکو کړي او دونه مړي کړي و، تر دې چې دا چاته پته نه لګېده چې دا زموږ دښمني په څه باندې شروع شوې ده. خو چې کله د الله پیغمبر راللې او قرآن راللې، د هغې په وجه باندې دا دوه غټې قبیلې دوه غټ قومونه څه شول، الله رب العالمین بیا جوړ کړل. بل کار یې څه وکړل؟ وآخا بین المهاجرین والانصار، جعل بین المهاجرین والانصار الاخوه، د مهاجر او د انصار په منځ کې ورورولي قائم کړله، ورورولي جوړ کړله د چا په منځ کې؟ د مهاجر او انصار په منځ کې. مهاجر ته به ویل چې دا پلانکې انصاری ستاورور دی، انصاری ته به ویل چې دا پلانکې ستاورور دی. نو دا به داسې ګڼو لکه یو انسان چې خپل د پلار او د مور زوی، هغه شانتې ورور به ګڼو. تر دې چې عبدالرحمن ابن عوف فرمایي کنه، وې زم د قرنګ ورور شوم د یو انصاری دپاره، وې هغه ماته وویل چې راشه څه دې په کاري زه تا سره نمایي کوم، دا می کور دی څلور می خزی دی، کومه خزه دی په کار ده، ما ګوته پکې ده، زه به هغه له طلاق ورکړم، هغه به ته ځان دپاره خزه کې. هغه وویل چې نه مې ستا مال په کار ده، نه مې ستا کور په کار ده، ما ته بازار وښایه، زه به لاړ شم تجارت شروع کوم. هغه یو تاجر سړی و، نو دونه پورې به بیا د یو بل سره همکاري او کومک به کوم. بیا د هغې نه وروسته څه وایي؟ لیشد بعضهم ازر بعض، د ورورولي ولا ولی قائمه کړله، چې مهاجر ته وایي دا انصاری ستا ورور دی، او انصاری ته وایي چې دا مهاجر ستا ورور دی. لیشد بعضهم ازر بعض، چې قوي شي بعضې په نورو قوتونو باندې، چې مهاجر دا قوي شي په انصاری باندې، انصاری دا قوي شي ملاتړ پیدا شي په چا باندې؟ په مهاجر باندې. خدا قوت به بیا دارنګې د کافر په مقابله کې استعمالوي، نه به د مسلمان په مقابله کې. ازر څه ته ویل کیږي؟ هغه طاقت او قوت ته ویل کیږي. دا د نبی صلی الله علیه وسلم هغه سیرت دی چې موږ تاسو ته وړاندې کوي. د یو کلی خلک د بل کلی خلکو سره څه کوي جوړوي. نن په یو کورنۍ کې ډېرې کمې کورنۍ به داسې وي چې خپل ورونه څه وي، هغه متحد او متفق او جوړ وي. وكتب معاهدة بينه وبين اليهود، ام دارنگ لوزن وليك المعاهدة ستويل كيگي، لوزن وليكل تويل كيگي، لوزن وليكل د يهود او د مشرکین ترمنز. يهود تويل چ سيد او سيگي په مدينه کې، خم دارنگ په دغه شرطونو باندې، هغه شرطونه سره وکړل چې کله به تاسو باندې اسلام غالب شونه. بيد عمر بن خطاب په زمانه کې څه دي؟ هغه يهودي بيد مدینه نسکل وشړل. دا خوګو اوریدونکو د نبی صلی الله علیه وسلم هغه حالات چې په مدینه کې کوم حالات تیر شول، څه کارونه وکړل، درې شپې الته پاتې شول. اول کار یې دا و چې مسجد قباء جوړ کړل، بیا د هغې نه وروسته مسجد نبوي کې خپل کار شروع کړو. ملګري به راتل د هغې ښه استقبال یې وکړو، او د مدینې خلکو ته ډېر زیات خوشحاله شولو. د ډېرې خوشحالۍ نه به څه کول، ماشومان به بهر ته راوتل، شعرونه به ورته ویله. د هغې نه وروسته بیا نبی صلی الله علیه وسلم د ابو ایوب الانصاري په کور کې پاتې شو تر ډېره وخته پورې، تر څو چې بیا خپل کورونه آباد تلل.
او دارنګي ورورولي قائم کړل د چاپ منس کې د انصار او د مهاجرو په منس کې دوه غټې قبیلې وې چې اوس او خزرج تر اوسه پورې چاوله جوړه نشو کولی. نبی صلی الله علیه وسلم په قربانۍ باندې سوشل د هغې جوړه وشلله او بعضې لوزونه د یهودو سره وټاکله. نو خوږو اورېدونکو تاسو کولی شئ چې انشاءالله د نبی صلی الله علیه وسلم همدغه حالات راواخلئ په خپل عبارت باندې هغه عربۍ ته واړوئ. هر ځکه چې ایسته د منار خوږو اورېدونکو په لوی رب العالمین باندې سپارم تل دپاره عزتمند کامیاب خوشحاله اوسئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.